او دی له چل ورزی سود خورام ده کنه په اسلام کې نو دی له چل ورزی زار ده که خبره کوم یو سړی جمعه تا ورننه و تا سړی ده پیزارو مولا پہ آوازوں کو بھی ہے لیکن جماعت تصریح دے پیزار ہو رہا ہوتے ہیں اگر سب پٹو جد کے بھی مولانا سے حلوہ درہ سرے بھی خدہ ڈے ڈاڈے ترہا شاہ بھی ڈا ڈے ڈاڈے ترہا شاہ دیلہ کو چل ورزی نو دی آگا وقت ستاسو ددو کا کولو دا پارا سد لم پر تک جوڑ کو مدارے باتے ورکے ہوئے او پا عرباؤ روپے دا سد پناما ددے گوہر شاہ مولانا سے دلان دے او دا اس سے کم ولان دے نومی مال نرازی تاسوی پیجر ہے خگن کپ تے گو رہے کو نی پیجر ہے جنور اندر بانے ہو پیجر ہے